د هسکه مینه ولسوالۍ په جودري سیمه کې په لمونځ کوونکو د برید په تړاو د ولایتي شورا او مدني فعالانو غبرګون د ننګرهار د ولایتي شورا رئیس احمد علي حضرت د یاد پیښې په تړاو د خواشینۍ د څرګندولو تر څنګ وایي لا هم د یاد ولسوالۍ په ځینو سیمو کې داعش ډله فعالیت کوي او مرکزونه لري چې حکومت باید پر ضد جدي اقدامات ترسره کړي. د ولایتي شورا رئیس حضرت د ملي پاڅون کوونکو پروسه د سیمو په امنیت راوستلو کې ګټوره بولي خو زیاته چې لا یې هم په مدیریت کې ستونزې شته چې باید هوارې شي. دا په یو مذهب کې هم نشته دی چې جومات کې انفجار وکړه، نو دغه مشکل خو ننګرهار کې پخوا هم و چې یو ځای او بل ځای انفجار انتحار کېدو، خو دغه کې زه امنیت ملي ګرم بولم ځکه چې دا د دې وظیفه دی تروریستي ګروپونو د منځه وړل د دغسې قضیو مخنیوی دا د هغو وظیفه ده. اما متاسفانه فکر کوم چې دلته ملي امنیت اداره چې دا یوازې په نامه ده، نوم یې شته دی، مدیریت یې سخت کمزوری دی او زه نه پوهیږم چې ولې ورځ په ورځ دوی مډالونه هم اخلي او رتبې هم اخلي. ننګرهار ریاست ملي امنیت ریاست چې دی هغه خپل په کارونو کې پاتې راغلی. مدنی فعالان بیا وایي په ننګرهار کې یوه استخباراتي نیاباتي او دمګړی او مذهبي جګړه پیل شوې چې د دې جګړې مخنیوي اړین بولي. په ننګرهار ولایت کې دلته یو نیاباتي جګړه یو استخباراتي جګړه روان ده چې تاسو ګورئ چې اوس لا مذهبي جګړه روانه ده چې هغه حنیفه مذهب په عالمان وژل کېږي، د حنیفه مذهب په جوماتونو کې انتحاریانې کېږي، دا ډېر واقعا دردونکی ده. ولې متاسفانه چې دلته زموږ عالم وژل کېږي، دلته جومات ورانېږي، ولې تر اوسه پورې دوی هیڅ نه وه داسې یو څوک په دې اړه باندې نیولی نه دی چې دلته د عالمان څوک وژني، دا هدفي وژنې څوک کوي. متاسفانه موږ وار وار په محلي اداره باندې غږ پورته کړی، ولې تر اوسه پورې دوی یو مثبت جواب. جومات کې د جمعې لمانځه وخت و او بس دا خواران ټول د لمانځه له تللي وو، بس دا بم صدمه ورته ورسېده. نو نور په دې معلومات ما ته نه رسېږي ځکه چې جومات غونډ پرانست دی او په شکوم موږ ایستلي دي، هغه هم دېزي ته راورسو. په جودري سیمه کې د جمعې د لمانځه پر مهال په مسجد کې د رامنځته شوي پیښې په اړه د ننګرهار د عامې روغتیا د ریاست مسؤلین بیا د دوی سره د ثبت له مخې روغتونونو ته د 33 جسدونو او له 500 زیاتو ټپیانو د رالېږدولو خبره کوي. ویل کېږي په ژوبلو کې د دوو تنو روغتیایي وضعیت د اندېښنې وړ دی. د ماسپوتنه موږ تماس ونیو، نو د هغه ځای د روغتون مسؤل موږ ته دا ویلي چې 33 تنه جسدونه راوړل شوي دي او د تر 500 زیات ټپیان دي. د هغې ټپیانو له جملې څخه 12 تنه ټپیان حوزوي روغتون ته راوړل شوي. وضعیت د دوو تنو وضعیت شو هغه د اندېښنې وړ، نور ټول چې دي د لومړنیو درملنو وروسته رخصت شوي. د ننګرهار د والی بیان ته ولا خوګیانی بیا د پاڅون کوونکو پروسه بریالی غنی او په خبره یا د پروسه لنډمهاله ده او ولایتي ادارې دمګړی د سیمه ییز اردو د جوړېدو پروسې لړۍ پیل کړې ده. ملي امنیتي ادارې تر ډیره کچه د خپلو اطلاعاتو له مخې د پیښو مخنیوی کړی دی. ځینې پیښو کې تروریستانو هم شومو کړنو ته رسېږي. متاسفانه چې یوه پیښه تېره ورځ وه، همیشه موږ په مذهبي سیمو کې په آزاد ډول تګ راتګ کوو، هلته هم دا چې مقدسات دي ډېر اندېښنې هم نه وي. متاسفانه چې تروریستان د اسلام له مبارک دین څخه په ګټې اخیستنې دوی د اسلام ضد ناوړه عمل ترسره کوي چې دا یو لوی جنایت او نه بخښونکی عمل دی. کومه پروسه چې د ولسي پاڅون کوونکو پیل شوې ده دا له ننګرهار ته ډېره بریالۍ ده. یو مدیریت هم په منظم ډول جریان لري، دوی ته هغه وسایل تجهیزات چې په پلان کې دي هغه ورکول کېږي. لا هم موږ د دې پروسې په تغیرولو باندې د ولسي اردو لړۍ پیل کړې ده چې په ډېرو سیمو کې ځای پر ځای شوې ده. د ولسي پاڅون کوونکو لړۍ اوږدمهالي نه ده، لنډمهالي د سیمې امنیت ساتي، ولې دایمي دپاره ولسي اردو جذبېږي.
دا په داسې حال کې ده چې تېره ورځ د هسکه مینه ولسوالۍ په جودري سیمه کې په یو جومات کې د چاودنې له امله د ولایتي چارواکو په خبره لږ تر لږه 15 تنه وژل شوي او کابو 50 نور ژوبل شوي دي. تر اوسه د یاد برید مسؤلیت کومې وسله والې ډلې نه دی منلی. سباون ساحل، شرق راډیو تلویزیون، جلال آباد.